ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. عزت من دوريدونكو دريمي سيبوري سورة البقرة دوا سوا يوش بيتا نمبر آيات تلوات موكو هر کلا چی دینا مخ کی واقعاتو کی باعث بعد الموت یعنی ان مرگ نپس دوبارہ جوان اگا پا واقعاتو سر ثابت شو اس اللہ رب العزت دے آیتونو کی ذکر کئی گلہ یعنی تو سے دوبارہ اکیمات پریز رب حسین وی آغی پورا ذخیرہ تیارے چی دے نو آغا انفاق فی سبیل اللہ یعنی اللہ پلیر کے خرچ کونے پا ذریعے سرطوں سے تیارے ہوگی دا سی دین مخ کی یعنی باس بعد الموت چی دے نو آغا اللہ رب العزت ذکر کو چی آغا یعنی پا دی دنیا کی عادت نخلوف لکا عادت دالے چی کل پا دی دنیا کی انسان مر شی نو آغا بو دوبارہ پا دی دنیا کی نرپوسی اللہ رب العزت آغی پورا اللہ رب العزت سواقعات چیزی نو آغا ذکر کوئی عبرات پورا نو اس دی آغی اس بات پورا مثال ذکر کی پا بوٹو روستانو سرا دزمکینا و دا غسی ادین مخی پا دوا سوا سلور پانزوس نمبر آیات کی امر دے انفاق فی سبیل اللہ ذکر شوئے ہو او پمینس کی سجملی چی دینو آغا ذکر شوئے نو اس تفصیل دے انفاق فی سبیل اللہ یعنی اللہ پلیر کی خرچ سرباندے چی کم تفصیل دے چی پا کم طریقہ باندے خرچ کون دے نو آغا طریقی اللہ رب العزت اس ذکر کی اللہ فرمائی مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل کیونکہ دی رکوعات کی مجھے مخ کی ذکر کریوں چی دو رکوعات دا سی دی چی پا دی رکوع کی اللہ رب العزت اخپل ضرورات نا چی کم زیوت مول دے اللہ رضای پورا حجت من مفلس خالقو باندے خرچ کونے تعلیم چی آگے تا صدقہ و خیرات یہ لشی و بیا اور پسی رکوعاتو کی سود لین دن حرام گرزون اللہ رب العزت پا دی رکوعاتو کی ذکر کری دی ایکم آیت تلوات چی مجھو کو پا دی کہ اللہ رب العزت ارشاد فرمائی کم خالق یا اللہ پا لیر کے خرچ کئی حاج پورا یا جہاد یا فقراء یا مساکین یا یتیمان یا داس نور آگے اللہ پا لیر کے یعنی خرچ کئی یا اخپلو عزیزانو یا اخپلو ملگرو سرا آغے یعنی مرستا کیو آغے باندے خرچ کی و دے آغے مثال اللہ رب العزت پا دے آیتونو کی ذکر کی مثال پا دے طریقہ باندے اللہ رب العزت ذکر کی لکا یوا دونا پا سعیز مکہ کی کرلی شوی دا کرلی جلانو آغای وا دونا دا چونکہ آگے تربیات لے ششوے دے تو دے آگے دونی نا آوال دے آو ویجو پشکل سرا آو سوا دونی چی دینو آغا پیدا شری دے آگے دے ویجو تعلق دیو بوٹی سرا دے تو دے آو سوا دونو تعلق دیو ویجو سرا دے دے آگے دا آو سوا دونی ہم صحیح و برابر از مکہ کی او کرلے شی او با او صحیح پولنا او سطن وشی و آواز و ضرب ویرکڑ پاگی کی نو دینا یعنی پلکونو باندی چی دینو آغا دانی دا ای آغی نا روزی نو گوئی چی کرلی خود ایوا دانا وا و آغا ایوا دانا دی پا خستاز مکہ کی کرلی وا ای آغی نا بیا تانگی رو واتی
او بیا پاری کې مختلف اواو سونګي پیدا شوه او پهاري وی سونګي پهاري وو ویږي کې اوا سل دوني وی نه هغه نتیجه دا شو چې وا دونا جلانو هغه نه او سره دوني حاصل شوه مطلب دا شو چې الله په لار کې قرض کوونه اجر او ثواب ای وین اولی تر او سو پورې ځنه یې هغه ثواب ورسی نو ایوا پیسې چې خرج کی نو او سو پیسو ثواب چې دغه هغه حاصلېږي او بیا په صحیح او په معتبر احادیثو کې دی وینې کې ثواب یې هغه په لاس چند باندې ملوېږي او بیا تر او سو چند پورې هغه ثواب راسی دا عبدالله ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی جہاد و پہنچ کی جیو درہم خرچ کی یہ اغیر صحب او سو درہم و برابار دے فراز دو بدی آیات کی کہ اللہ پر لیر کی ایوی روپے خرچ کونی صحب تر او سو پوری جدین و آغا ذکر شوے دے کیونکہ مجھے قرآن مجید پدی مضمون مختصر و بدی بسفو لفظون و برنوانی باندی چی ای غنم و یا ای جیوار و یا ای وربش و میسال ویر کو تو پاگی که و طرف تا دا اشاره دا که سنگی و زمیدار آغا ایواد دانا دی غنم و آغا یعنی اوس و دانی تر آغا تیم پوری آگی نه حاصل ول شی کلی چی دا دانا هم خستاوی خراب نوی ای دانی کرنی والا زمیدار پا دی زمیداره بانده پویجی و چی پا کم زمک کی کری آغا زمک هم خستاوی زکا چی کپاری کی پدی سیزون کی یو سیزون کام شو نو یا خوب دونا زیشی او یا ایوا دونا بوم نروزی او بیا یعنی دا بو آواز و دونی چیزی نو آغا سنگی جوڑی شی اغینا نو دا سی عام اعمال صالحان ایک اعمال خصوصا انفاق فی سبیل اللہ یا اللہ پلیر کی خرچ کونی قبولیت و از جوتوالی عجر پورا هم دا دری شرطو ندی کم مول یا اللہ پلیر کی خرچ کنی آغا پاک او حلال مال وی دکه چه حدیث کی رسی اللہ تعالی پاک او دی حلال مال نه ایلوا بل سیس سیدان آغا نه قبله دویان شرط داده که خرچ کونی ونا کم خرچ کهی نو آغا پا نیک نیت او پا صالح نیت سر خرچ کهی بدنیتی یا ایریاکوره پورا خرچ کونی ونا آغا زمیدار گوندی ده نواقف زمیدار گوندی کوم چې یعنی دانا په داسې ځای کې ور واچوي چې هغه ته نظایه شي نو کله چې نیت صحیح نه وي نو که ته ډېرې خرڅ کړي نو هغې اجر او ثواب نه ملوېږي دریم شرط په کې دا دی چې کله یعنی خرڅ کونې والا خرڅ کوي نو آیا په هغه ځای کې خرڅ کوي چې هغه مستحق هم وي نااهل باندې خرڅ نه کوي نن یعنی د پیسې ویر کې او بیا هغه پیسې چې دي نو هغه ضایع کېږي و آغا پا فضولیاتو او پا لحو لعیب کی جلینو آغا لاغی تنا نو دقا سی دی مثال نا اللہ رب العزت پا لیر کی خرچ کونی دیر لوی فضیلات هم ملوم شو و سرا دا دری شرطونا هم که مال خرچ کونی والا حلال مال خرچ کی ای خرچ کونی طریقہ هم ای سناتو مطابق وی و مستحقین جلینو آغا هم تلاش کی صرف ای جیب نا ایوستنی باندی پیسو وستنو باندی دا فضیلات نه ملوی جی بلکه صحیح صحیح طریقہ بندے کو آغا خرچ کے وہ اللہ فرمائی مثل الذین ينفقون مثال دا آغے کسانو چی خرچ کئی اموالا مالونا خل فی سبیل اللہ پلار دا اللہ تعالیٰ کی در خالو مثال چکو میں اللہ پلار کی خرچ کی تنگی دے فمثل حبت پشان دهار ده یودانی ده امبتت چه زرغن کلی سبا سنابل اوگی ای کل سنبولت مئت حبان فهر وگی کی سلدانی وی نو ایو کرنی خود ایوا دو نادا و آغا جدانو اگی آج کلا یعنی اگی دونی نا کلا ونه تن رو خیجی یا یعنی فصل پیدا کیجی و آغی کیوی جی او بی جی و پہار بی جی کی سل سل دونی نو او سوا دونیش دی نو دا سی جی کل ایوان پی اللہ پلیر کی خرچ کئی نو آغا خرچ کون جی پس سنی نیت سرا پوک مول و پس سنی دے کی خرچ کئی نو پا او سوا بندی یعنی سوا ملوی جی و بیا صرف تر او سوا پوری منحصر نلے واللہ یضاعفو
او الله تعالی زیات ایلی مېشا او د چا د پاره چې و غواړي اجر او ثواب دی هغه چې ده الله دی او څونه چې ده نو هغه هم یدي ورزته یې پسې والله واسع علیم او الله تعالی فراخ فضل والا عالم دی په هر څه باندې الله تعالی یعنی په هر څه باندې عالم دی په دې عالم دی دو یعنی پا کم نیت سر دو مول دی چی دینو آگا خرچ کرده الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ فدی آیت کی ذکر دی دو شرطنو دی قبولیت دی صدقی او دی آگی دی زیوتولی دی اجر دی فمخ کی آیت کی کما خبر ذکر شوا نو دی آیت کی اس صدقی صحیح و مسنون طریقی بیان دی طریقہ پر مکرر ہے کہ کم خالق دائے اللہ پر لائے کی خرچ کی بیا ای خرچ کا منی نباد چی چا بندی خرچ کی تو پاگے بندی انسان و نکی نور آڑی و ندا چی چا تا یعنی پیسی ورکڑی صدقہ پکڑی دا یا اگی تا یعنی تکلیفو نور رسی دکه چې هغه ثواب یې هغه چې الله تعالی سره محفوظ پروت دی او نه په هغې باندې آینده یې پوره الله فرمایي چې څه خطره شته په هغې باندې او نه چې څه یې کړي دي نه په دې خلکو باندې به نه څه غم وي او نه به څه په دې باندې یعنی درد وي نو ګوره په دې آیات کې صدقې قبلون یې پوره دوه داسې شرطونه ذکر کړي دي ګوره صدقه چې کوې نو دې څیزونو نه به ځان ساتئ نو دا صدقه دې په چا باندې وکړه په هغې باندې به نیکي احسان نه وراړئ دویم دا چې چا ته دې صدقه ورکړي ده هغه به ذلیل و خوار نه ګڼي خو څه داسې سلوک به یې هغې سره نه کوي چې ګنې هغه خپل حقارت او سپکوالی چې دی نو هغه محسوس کړي او یا هغې ته څه تکلیف ورورسي نو دا یعنې صدقې شرطونه یې چې دي نو هغه داسې ذکر کړو الذين ينفقون اموالهم كسان چې خرج کوي مالونه خپل په سبيل الله په لار د الله تعالی کې ثم لا يتبعون بیا نه کوي پاغه پسې ما انفقوا چې خرج کړي دي منن بعدن ولا اذن او نه تکلیف دې ورستو ته دانی چې ما تاسو سره په پلانه انسان کړو یا بل چاته وی چې ما فلونی سره دونی کیو کا او فلونی سره می دونی کیو کا دې پورې بل تی چې غني ودره چې دې تا ور ور اسي غني ما کو در سره دوم کړي مو در سره دوم کړي دغه چې دا بدن او دا احسان او نیکی ورانه ون پچا باندې دا ګناه کبیره دا او آزاد اور تکلیف دول ہے کا ما انفقو منن یعنی چې هغه پسې بیا دان کی چی اس بدن پس کی و ایک سون انی کی پوڑاری والا اذن انہ چی دین آگا تکلیف بوراسی دا شرط ہے تو تکلیف اذن دا دے پچا بندی احسان کرے بھی بے آگی تا باد را دے آئی و خدمتو نا تنا اخلی یا بل دا سی تان تا تذکرہ کی چی دی شخص بندی آگا خبری یعنی خبری دل چی دین آگا باد لگی تو دا عمل غیر مناسب دے کابو دې چې صدقه دې چې چاته ورکا نو دا توي الله یې پورا دلی چې ته صدقه ورکا تو دا ورته مې چې مو در سره دوه کړي مو در سره دوه کړي ما دې ته تکلیف یې کړه لهم اجرهم عند ربهم بدید پارا ثواب د دې د پنځ در عبد دوی کله چې صدقې کی دا دوی خبرې نه وي یعنی نر چا باندې زبادہ نہ کئی اکسون وراڑے انہاں چاہتا تکلیف ویر گئے مجھے دین دی صدقہ یعنی دا سی دنو پکی شامل نمی بغیر دین دی اللہ را جوئے پر صدقہ ویر کا اللہ فرمائی لہم آجرون دوی دا پارا آجر دین دا رب بین پنیز دا رب دا دوی اللہ پنیز باندی یعنی دے سرا آجر و صحب اللہ سرا پروت تے ولا خوف عليهم او نبره سيرا بدوي باندي ولا هم يحزنون او نبدوي غم جنكيغي ودي دي ما مونا دولا فده باندي بو يرا نبي دي رد كدلو دي انفاق ورستو دي وجود دي اغينا
نبو غمجن کیجی پا آدمی وجود دی آگے باندے گوائن دا چھے پدے باندے بو یارا دی عذاب نوی پروٹون کی وقت کی و نبو خبکان وی پتیر شوی وقت پسی و دی واجنا کلا جی انسان صدقہ کی نوچا باندے دی نکیو انسان نورانی و ندی بیا چاہتا تکلیف پیر کی قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى فدي آيات كي دي صدقين ورستو دي عذاب الكولو دي تكليف الكولو دي قباحت بلا طريقة ذكر كي و عذاب ذكر كي دي پورا دي وپس كولو دي سائل دي صدقين دي نسوالو كي آبو پكومة طريقة باندي وپس كي نو صدقی او خیرات ای اللہ پا نیز بانده ای قبلیدنی ای دی دو شرطونو مزید وضاحت کئی ای دی نمخ کی آیات کی ذکر شو چاہ بانده بی احسان نورانی نیکی بو نورانی اونا بچار تو تکلیف فیل کئی یو خدا ای مالی اللہ پا لیر کی خرچ کئی نو چاہ بانده احسان مورا دویام دو ای چاہ تا دیویر کرده ده اگر صدا سے صدوق مار کوا چی آگا خفل سپکوال ہے جرین آگا محسوس کی نو وضاحت پا دی طریقہ ہو کو چی تو سرے دے غریب دے یا معذور دے آگا صدقہ نشی کول ہے اچھا تا نسوال ہو کو نو پا جواب کی دی معقول و مناسب عذر پیش کی ادھا غسائل بدتمیزیو کی یا غصہ چا تمیر والی نو دی آگی سرہ درگزر او دی عفو او دی حسن سلوک معاملہ دا چدانو دا ہزار درجے بہتر دا دے آغی خیرات کو رکوانے نا کم خیرات نورس کو دے آگے تا تکلیف فیل گئے کچھ اللہ تعالیٰ کو پخپلا غنی و حلیم دے آگے تا کھولی چاہے مول ضرورات چاہ تو چی خرچ کی اخپلی فیدی پورا خرچ کی دیو اقل من انسان خرچ کوانے پا وقت کی دے لحاظ ہوتی کہ دا ای ما پچا باندی احسان نشتا زیخ پلی فیدی پورا خرچ کاما اگر خالوی طرف ما سینا شکری یا سختی خبری هم محسوس کی نو اخپل بہترین اخلاق او دی عفو در گزر معاملات چدا نو آغا دی ورسرا کئی نو ذکر اللہ فرمائی قول معروف وینا معروف نیکام و مغفرتن و بخنا خیر وردا من صدقت انددا سے صدقینا یتبعوها ادا چور پسیوشی تکلیف ورکوال نی کوئے نا شا خبرہ کون دا سی قول چی ضرور نہیں قبلی نا آغاو پس کول دی سائل پخیستہ طریقے سرا و مغفرتن بخنا مراد دا دے چی دی آگی پا حاجات بندی پردہ ہو چی در ازی گچی ری سائل پا سوال کونو کی سختی ہو کی تو دو دیورتا موفی ہو کی و یا پا سبب دی قول معروف ان سرا چی مغفرت دی اللہ دی طرف نحاصلی جی و بیا پا قول معروف ان کی نفع دا بغیر دی ضرر نا آگا غورا دے دی مغفرت نا زکر آگا مغفر رو وڑا دے بہرحال یعنی کہ یو سائل رولو آگا دا سی خبری ہوگی چی تو غصا دی رلا نو تی پشا طریقہ بندی آغا رخصت کا او کنا تاور تا پیسی ویر کی او بیا اشکالی رٹی نو دا چی دے نو دا یعنی دیر نقصان دے سیز دے نو زکب دی سائل سرا یا غریب سرا مدد کئی دا یعنی اللہ تا یہ داری پیسو ہوئی مول ضرورت نشتا دے واللہ غنی حلیم واللہ تعالی بی حاجت حلیم صبرناک تے نو اللہ تعالیٰ غنی دے اشارہ دا چھے اللہ تعالیٰ دے بندگانو دے صدقاتو نا مستغنی دے بندگانو تا دے آگئی حکم دے دی واجی نا مر گئی دے دی واجی نا یعنی بندگانو تا حکم مر گئی کہ آگئی سوا بسید گی آگئی اخفلہ پیدا ہو گی تو اشارہ دا کہ من او عذاب اصل کی قسم شرک تا مستغزم دے و اللہ تعالیٰ دے آگئی عملنا غنی دے چھپ آگئی کی شرک بوئی ہم موجود نی حلیمون یعنی سوک چی تکلیف یا احسان میر کون کئی نو آگے تا زر عذاب نمیر کئی بلکہ مغلط میر کئی دی پورا چی در انسان سو کی توبہ ہوئی سی
نو الله تعالی ډیر غنی ذات ده او ډیر صبرناک ذات ده. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. هذه آيات كده مخي آيات خير من صدقتين إبرا علت ذكر كي وده غسي بمنا دي تكليف وإحسان بالكوانو كي دير تاكيدات چدين وآغا ذكر كي أول خطاب بلفظ دي آمنو سره ده دغا صفت دي إمال كامل سرا منافي ده. دوائم تصریح کون پا ابطال دی صدقاتو پا من او آزا سرا. نو دی آیات کی اللہ رب العزت دغا مضمون جدین و نور ام تاکید سرا پا دی طریقی ذکر کو اخپل صدقی بربدوی ما پا جبی سرا تا پون دی نیکی ما وراده چکنی موتا سرا نیکی کری لیا تکلیف ورسے. نو دینا دا خبر معلوم شوا گومی صدقی او خیرات نباد نیکی او احسان پچا باندے وراڑے یا مستحقین تا ایزا او تکلیف ورسوانی یو صورت پیدا کی آغا صدقات دان آغا باطل دا آغا کل عدم دا آغی باندے اس ثواب نشتا دے. پا دے آیات کی صدقی قبلی دنی یو بل شرط پا دی طریقی سر ذکر کی حکوم خالد آغا ای خالگو ای ریاکورے او ای نام او نمود پورا آغی خرچ کی و اللہ تعالیٰ او قیمات بندی ایمان نلدی می آغی میسول چی دے آغا اللہ رب العزت پا دی آیات کی ذکر کئی وی آغی میسول دا سی ذکر کئی لیکن چی سنگی و صفو گٹوی آغی بندی خور جمشی و بیا پا آغی کی انسان دونا و کری بیا پا آغی بندی دیر تیز باران وشی آغا بالکل صفو شی دا سی خالگو تا اخپلا کموئی جدان آغا ہی سوم پلوس نروسی و بیا اللہ فرمائی جا اللہ تعالی کفیران و تلیر نشی و ایدین قبولیت دی صدقی و دی خیرات یو شرط معلوم شد خالص ای اللہ رضو ای اخیرات ای صحاب نیت چیدین آغا بوی اللہ پلیر کی پخرچ کوانی باندی صرف دغا بکی ایر اکورے او نام و نمود نیت بکی نوی ایر اکورے پا نیت سر خرچ کوان دا چیدین و دا اخپل مال بربادوان دا و آخرات بندی ایمان ساتنی والا مومن هم و آخرات ایمان شتاده و که آغا هم پر صدقی کی دیر اکاره نیتی پکیو کو می آغی بون یال ده کسی بی آغی تا با هم ایس صحاب نمیلوی جی بیا پا دیزی که لا یؤمن بالله اضافه دید واجی نو کا که ریاکاری و نام نمود اپارا کار کون آغا چیدینو آغا اللہ رب العزت آغا یاغینا آغا عمل چیدینو آغا نکبلی او بیائی آیات پاخر کی دا ارشادو فرمیلو کہ اللہ کفر خلق تلیر نشی میں دی مطلب دو دیں کہ اللہ تعالی چی کم ہدایت رشدلی دی و آیاتونا نو دا طول انسانون پر عام دی کفر چی کم پدی ہدایتو بندی و پدی آیاتونو بندی نظار نکی بلکہ آغا پسی ٹھوکی کئی یاغی پر نتیجی کہ اللہ تعالی آغی توفیق نہ محروم کری دی یاغی اثار داشو کہ آغی تحیس ہدایت چیدین آغا نہ قبلی جی تو دی واجنے لا یهد القوم الكافرین ذکر کن. یا ایوہ الذین آمنوا اے ایمان والاو لا تبطلوا مبربادوے صدقاتکم ثواب دا اخفل صدقو بالمن والاذا پس بادنا کول او تکلیف والرسول سرا. انسان نیکی پچا وراڑے ما تکلیف ما ویر کرے زکا پدے سر مصدقی اعمال ابلکل بربودی جی او بیا یہ بھی سوال ذکر کئی کلذی پشان دا وچا یون فی کچھ خرچ کئی مال او مال خپل ریا الناس د پارا د ریا د خلقو ریا کرے پورا جکنے خالق بھی جڑے سخی سڑے دے اڑے رس سخی شرد چھے مول چھے دین آغا دیر اللہ پلائر کی ورکی جنہی خالق داوی دانے تھی اللہ فرمائی کاللذی پشاند اغی چاہیم فی کچھ خرچ کئی مالا و مالا خپل ریا الناس دا پارا دا ریا دا خلقو ولا یؤمنو او نلری ایمان پا اللہ تعالی بل یوم الاخری و پورز رستنے باندی فمثلہ کمثل صفوان نو مثال دہاغ کمثل صفوان پشان دہ ہمواری گٹے دے
خفوان یعنی هغه ګټه چې هغه بالکل شوي وي اوره ګټه وي نو غاټه ګټه چې هغه هموره وي شوي وي مهینه وي نو هغې ته یعنی خفوان ویلی شي فمثله كمثل صفوان نو مثال د هغې په شان د هموارې ګټې دی عليه تراب چې په هغې باندې خاورې وي فأصابه وابل نو ورسېږي هغه ته وابل شبې د باران باران شبې چې دي نو هغه یعنې هغې ته ډېرې ور ورسي فتركه صلدا نو پریږدي هغې لرا سوندن خویا بالکل صفوي کي هغه شګه او هغه خوره هغه چې ده نو هغه ته نه هر څه ووسي هېڅ په هغې باندې پاتې نه شي نو هغه په ګټه باندې چې خوره وه په هغې کې یعنې بوټی وغیره که کرلی و نو هغه خو ته نه هر څه اوبه وړو که نه هېڅ پاتې نه شو نو چې هېڅ پاتې نه شو خو هغه ګټه بالکل صفا پاتې شوه لا يقدرون على شيء قدرت نمومي على شيء پسیز بانده مما کسبو دا آغی عمل نچی دوی کڑے وی اس قدرت نشت دا پا دیکھی گنی یعنی خوزی دا کم کار کڑے ہو و دے اخپل عمل نبو ہی سیز بانده نفچی دانو آغا و نلی اس پیدا بدرون رسی والله لا يهدي القوم الكافرين والله تعالى نور کوي هدایت توفیق قوم کافران ہوتا دې نه مراد مثال ده رسول دي ثواب دي اخرت تا او پدې کې یعنی خوف ير کوون دي مؤمنانو ته د مشابهت دي کافرانو نه کافرانو سره مشابهت چې ده نو هغه مال لري ځکه چې دا ریا کوي چې ده نو د شرک اصغر یې لشه ده وړي کې شرک دي ته لره الله فرمایي چې نه ده نه توسي ځون وسوته ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله اس بدی آیات کی دریم مثال دے پورا دے آگے چا جدی اللہ دے لینے نے الوا نورو صحیح مصارف کی خرچ کئی پر شرعی شرطوں او پر صحیح مقصد سرا و دیدی دی مخ کی آیات سر تقابل و تضاد دے یعنی دا زد دے دے آگے ذکر چی آل تاری آ الناس ذکرو نو دلتا دے آگے پا مقابل کی ابتغاء مرضات اللہ ذکر دے و آل تا لا یؤمنو ذکرو نو دلتا و تثبیتا من انفسهم چی دینو آگا ذکر شوے دے نو پا دی آیات کی دی قبول صدقی او دی قبول انفاق یو مثال چې دی نو هغه الله رب العزت ذکر کړی دی کوم خالق خپل مال خالص د الله رضو عنایت سره خرچ کوي چې خپل نفسونو کې چې دي نو هغه پختګي او پخوالی پیدا کوي نو هغې مثال داسې دی لکه چې یو باغ وي په ویچت ځای باندې په هغې باندې په زور سره باران وشي او بیا آغا اخپلا میوا چی دانو آغا دو چند رو رستی زیوت رو رستی وکا پاغی باندی و زور سر بران وم نشو نو آسی پشم پرخ چی پاغی وشی نو آمی آغی پورا کافی ده اللہ تعالی توسی کورونا چی دی نو آغا شروینی و گوری تو پا دی که اخلاص نینیت و رعایت شرائطی مذکورا چی کن دی آغی سرائی اللہ پلیر کے خرچ کونی دیر فضیلات دې مثال نه چې دی نو هغه څرګند شوی دی په نیک نیت او اخلاص سره لږ غوندې خرچ کوون هم هغه ډېر د اجر او ثواب باعث چې دی نو هغه ګرځي ومثل الذين ينفقون اموالهم او مثال د هغې کسانو چې خرچ کوي مالونه خپل ابتغاء مرضات الله د پاره د طلب کولو د رضا د الله تعالی و تثبیتا من انفسهم او د وجه کلکوالي د نفسونو خپلونا د الله رضوی پورې خرچ کړي چې الله نه راضی شي او خپل نفس چې کوم دی نو هغه مضبوط شي او هغه چې دی نو هغه کلک شي مضبوط شي په دې خبره باندې چې تصدیق یقین ثواب غني او بیا یعنی
د مصرف صحیح ده او کنه ده نو د هغې تحقیق کوي او اخلاص دا ټولې مانې چې دي نو هغه دلته صحیح دي خو لیکن غوره او بهترینه مانا دا ده چې دواړه په موضوع د حال کې دي یعنی انفاق کوي هغه دې پوره کوي چې مانا الله راضي شي او دې پوره چې نفس پوخ شي په انفاق کولو باندې په صحیح مصرفونو کې شومتیا نه کوي نو دا مقصد شو نو ځکه الله فرمایي چې مالونه خرچ کوي څه شي پوره ابتغاء مرضات الله ده پار ده طلب کونو ده رضا ده اللہ تعالی و تثبیتا من انفسهم او ده وجدت لکوالی ده نفسون و اخپلونا کمثل جنت بربوت وشان ده حال ده یو باغ ده بربوت و سر بزمک باندی ربوا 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 جدینو آغا پیچت ازمکا چې هغه یعنی خورا وي او لږ غوندې ویچته وي او د داسې ځمکې بوټه چې دی نو هغه ډېر ښایسته وي نو دې ته سرب ځمکه ویلی شي لیکن د اوچتوالي د وجې نه هغې ته نهرونه نه ویل کېږي د دې وجې نه د هغې پوره وابل اطل چې دی نو هغه ذکر کړی دی یعنی باران اوبه چې دي نو هغه په هغې باندې تیزې روسي کمثل جنت بربوت پشان د حال د یو باغ دی بربوت په سر بزمکه باندې اصواب وابل چې ورسیږي هغې ته تیز باران په آتت اکلا نو ورکوي میوې خپلې ضعفین دو چند دو چند هغه برون یوازې نه خپلې میوې چې دي نو هغه ډول ډول چې دي نو هغې میوې ورکوي فَإِن لَّمْ يُصِبْهَا نُكَأُنَ رَسِيجَ غِتَوَابِلٌ غَن بَارَان تِز بَارَان وَنَ رَسِي فَطَلٌ نُلَغ بَارَان پُرَ دے نَت وَن دی یعنی پشم پاگے وَن دی پرخ پرخ کیجی نو آغا هم یعنی یاگے پورا چدے نو آغا پورا دے وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ وَاللَّهُ تَعَالَى اسْتَعْصَى عَمَلُونَ لَرَى بَصِيرٌ لِدُنْ كَدَيْهِ وَسِي عَمَلُونَ جِدِينَ وَغَى اللَّهُ گُوِي خطاب عام دے انفاق قوم کو تا و نور و خالق کو تا و بصیر ان کی اشارہ دا کہ انفقات و مقدار و کیفیات و دے اغی اسباب دے اللہ نا پٹ ندی و اشارہ دا دے وعد و وعید دوڑتا چی دینو آغا شامل دے یعنی سو کی حکومت طریقہ باندې خرچ کئی نو چی پشا طریقہ خرچ کئی نو آ اللہ وینی نو آغی تبو شا عجر و صحویر کی او کا پغالات میں سرے خرچ کئی یا احسان ورانی پچا باندې یا تکلیفون ویر کئی یا ریا کورے پورے خرچ کئی نو اللہ آغا وینی یا آغی مطابق بو آغی تا سزا چی دینو آغا ویر کئی أَيَوَدُّ أَحَدُكُمْ أَن تَكُونَ لَهُ جَنَّةٌ مِّن نَّخِيلٍ وَأَعْنَابٍ دې آیات کې د مثال لپاره اگر چې صریح لفظ نشته لیکن عبارت دلالت کوي په مثال باندې ضرورتاً خدا ضرورت مثال دی هغه څوک چې انفاق په باطلې طریقې سره کوي په غلطې طریقې سره خپلې صدقې ورکوي او نور هم داسې اعمال کوي مخ کی صحیح انفاق و صحیح اعمال باطل شی و عمر و مال وغیرہ ہر سے برباد شی پدا سے واقع کی چی بیا اس گاٹا نشی کول ہے تو یہ اگے پورا یو مثال چی دینو آگا اللہ رب العزت ذکر کئی و پدی آیت کی اس صدقی و دی خیرات کم شرائط مذکورہ چی دی یہ آگے خلاف ورزی کونه باندې صدقه باطله او مردوده شي یعنی هغه ته نه بالکل ضایع شي هغې مثال داسې ذکر کړی دی چې الله فرمایي تاسو دا خبره خوښه ده چې یو باغ وي د ګجورو او د کویر یا هغې نه لاندې نهرونه بهیږي او د هغې سړي په باغ کې هر قسمه میوې وي او دغه سړی چې دی نو د هغې ته بوډاوالی راغلی دی یا هغې اهل ویان هم شته دی او هغه اهل ویان چې دی هغه کمزوری دی په دې حالات کې په دې باغ باندې یو آفت راشي اور وي یا بل څه آفت پر راشي هغه باغ ته نه وسیزي نو الله تعالی داسې مثالونه بیانوي چې دې پوره چې تاسو سوچ وکړئ مطلب دا دی چې
صدقی کوم شرائط تی قبل دنی اغی خلو فرض مثال داسه ده په ظاهر باندې اغا صدقه خو دی او کا یا خیرات پورا خو دی ارس په خیال کې جمع کړی دی چې کنی را موډل صدقه کړی دی او چونګه ریا کوری دی په کې کړی دا او چې کوم په قبول صدقه ای اغی شرائط تی جدی نو اغا دی نه دی منلی ته خو پس زړه کې دا سوچ کې چې کنی مو ډیر مول جمع کړی اخیرات پورا لیکن یہ اللہ پر نیز باندھے دگا ذخیرہ اور دگا مول چی تو جمع کرے دے تو دگا اس پہ کور نہ روسی دیکھا تو پہ آغا طریقہ صدقہ کڑی نہ رہا جب پہ کمہ طریقہ باندھے اللہ اور رسول شے لی دا تو گورے کا پہ دی مثال کی گورا آوال آیات یایو بیا ایدی مثال درش باندھے تدبیق کرو اللہ فرمائی أَيَوَدُّ أَحَدُكُمْ أَيَخْوَخَوِيَوْ كَسْتَاسُنَا أَنْ تَكُونَ لَهُ جَنَّةٌ چِوِدِ هَغَلَرَا جَنَّةٌ بَاغ مِن نَخِيلٍ دَگَجُرُ وَأَعْنَابٍ وَانْگُرُ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْنَارُ بَهِيگِ لَانْدِ دَاغِنَ نِهْرُنَا لَهُ فِيهَا دَدَ پَارَ پَاغِ بَاغِ دِي مِن كُلِّ ثَمَرَات دا هر قسم میونا و اصوابه الكبرو او رسیدنی دے دتا بڑا والے بڑا دے و لہو ذریتن او دد پارا ذریتن بچی دی ضعفا کمزوری دتا بڑا والے رسیدن لے اہل و آیان خوشتا دے و آغا کمزوری دی فأصوابها إعصار نورسي جاغيت إعصار تيز سلي فيه نار تباغيك ووروي فاحترقت نقص وزيد غباغ وجد غباغ إذينا وصو ندتا يعني سبوتشو دخو يعني هار سجدين واغا نقول كي دي مثال تفصيل دوده یو سڑے دے یو باغی لگوالے دے پاغی کی ڈیری میوی افیدی وی لیکن آغا پخ پلا بودا شوی وی و بچی زمن اولون یا هم مشومان و کمزوری وی نو دیدی طولو دی جوان ضروریات تی دخی باغ نا پورا کیجی دخی انسان پخ پلا و بچی هم بل کسب و مزدوری نشی کولے یعنی دی بچو بوج هم پپلار باندی وی نو ناسا پا اچانک اللہ تعالی پا دخی باغ باندی دی ور نڈاک سیلے روالی و آغا باغ وسی جی اوز دی دی انسان اوقات نشتا چی دوباره دا غسی باغ ولگی و اولاد هم کمزوره ده دی ده سر مداد نشی که وله و پدا سی وقت که دا دیر زیاد غمجان و پریشان حال وی یعنی غریب دیر یعنی پریشان وی و دی مثال تطبیق امام بخاری دی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث سکر کرده ده که غای یوریز دی صحابه کرامو نا دی تفسیر تنا طلب کو چکنی دو مثال چی ذکر شده ای بودا و مشومان کمزوری دیو باغی ده و آغی بانده او رو رو چلی رو عرص تباشو چی صحابه کرامو نی پشتناو کا صحابه کرامو اخپل عجز اظهارو کو چکنی او ذهن کی خونه رو سی والله اعلمو اللہ پا دی بانده دیر پوئی جی نو پیغمبر علیہ صلات و سلام لجوانده سختی ظاہرہ کا غصا شو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما ودری دو جواب ویلکو اداد عمل اعمال مثال لے اغیوی جی کم عمل ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائلو یو مل دورا سڑے دے کہ اللہ تعالیٰ پتاعت سرے عملون کہو بیور بندی شیطان مقرر شو ابتلا پتور سرا خدا سے گناہوں نے شروع کو کہ اخپل تیرشوی نیک اعمال زون نہ برباد کو نو ابن کثیر رحمت اللہ علیہ فرمائی چی پدی حدیث کی یعنی کفایت تے پورا والے دے دے پورا دے تفسیر دے دے آیات لیکن وضاحت پورے تفسیر دو دے چی انسان دے ملدار دے ہر کس ممولون ورسشتا ملون اللہ پلیر کی اوپا اطاعتو دے اللہ کی خرچ کری و لکسنگی چی دے باغون دوا قسم دی و دا غسی انفاق ہم دوا قسم دے یعنی فارض انفاق زکوت و نفلی صدقات وسنگی چی دیدے بغونا نہرونا ہم شتا دے نو دا سی دا صدقات ویرکوانی ہم وقت پا وقت بندی دیری جی
و ایمان ور سره نشتا چې پاغي سره د صدقاتو مړواله چې دغه هغه صدقاتو ته نور قوت ملويږي څنګه چې د دې نور رڼا ثمرات او منافع هم شته نو دغه چې د دې نور طاعت او اعمال د خیر هم شته بدني عبادت شته مالی عبادت شته څنګه چې دا بوډا شو نو ضعیف او کمزور شو نو د نور کسب کولونه نو دغه سي نیت او د عقیدې ضعف پکې راغلو اول صحیح وو کیدو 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 بیا نیت خراب شو شیطان په وسوسو ورسره ایمان او نیک عمل پری شو څنګه چې د باغ د مالک اولاد شته خو کمزوره ده نو دغه سي په دې انسان باندې د بنادمانو حقوق هم راغلو په سبب د ظلم د دې ظلم کو و د هغې اهل حقوق د ده سره هیڅ قسم مدد نشي کولی بلکې د دې نه د خپلو حقوقو مطالبه کوي لکه چې په باغ باندې ګرم او سخته سیلی راله نو دغسې د دې په انفاق کې د الله په لار کې خرڅ کونې کې ریاکوري راله احسان وراړونې راوړو آزاد تکلیف ورکون پر راوړو په اعمالو کې رسمونه او بدعات شروع شو چې هغې سره د طاعاتو نه ثوابونه چې دي هغه نه جوړ شو خو لکه چې دې سیلی سره اور دے نو دغه چې د دې انسان سره څرګند شرک او کفر شروع کو او لکه چې پسیلې او اور سره باغ وسیزي نو دغه چې د دې انسان طاعت او عبادت بدنیا او مالیا په داسې وخت کې هغه چې بیا برباد شي نو دی د نورو طاعت او عبادت او وس او طاقت نه لري نو دې پسې د هلاکت او مرګ نه په عذاب قبر په حشر کې مبتلا شي ځکه چې اعتبار خاتمې ته دی انسان یعنی یو شامل بو کئی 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 خو آخری کی بودت سے عمل شروع کی چی آغا یعنی آر سب و یاغی برباد کی و در غصی ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی مثال تطبیق اجمال سر چی دین آغا نکل کرده ده که دو مثال دی آغی چا ده که دی عملونو اطاعت کئی لیکن خاتمه پا نکارا عقیدہ و پا نکارا عمل سر وشی نو دیتا دا طاعت دغا عملونا دغا انفاق فی سبیل اللہ دا چی دین و دغا اس ادا نبیل کی یا اللہ فرمائی چی دغا سی اللہ توسی تا آیتون جیدین و آغا بیو نئی مذکر اللہ رب العزت قدیزی کی یعنی دا خبر ذکر کا کہ ایہار سے اشتار ہے او بس اولاد کمزور ہے او دے بندی یو آفت روڑو دا بوخت نوس وزیدو نو کہ یو انسان دیر صدقی ویر کڑی دی آرسی ویر کڑی دی او کپاغی کی ریاکوری رولا نو یہ آگے آغا آرس جیدین و آغا تباو برباد شی نو بیا اللہ فرمائی کذالک یبین اللہ دغس بیانی اللہ تعالی لکم الآیات تاسوت آیاتنا مثالنا لعلکم تتفکرون دید پارا چی فکر اکڑے تاسو یعنی نو اللہ چی دو آیتنا بیانی نو پا دی کی ترغیب دے آیتونو دی قرآن مجید تا پا علم و عمل سرا یعنی علم قرآن علم زون کی روالے ورسرا چی دینو آگا عمالو کی او فکر ہو کے سوچو کے دو مثالوں نے ذکر کیجی دی کی لگوں نے سوچو کے جی دو مثال ویلی ذکر شوید ہے نو دی کی یعنی دو قرآن چی دینو دو سوچ او دی غور و فکر کتاب دے نو اس رکو چی مجھا کموی ایدی پٹولو آیتونو مدی مجھا نظار ہو چو نو ایدینا انفاق فی سبیل اللہ فی صدقی او دی خیرات کہ اللہ پنیز باندی قبلیدنی شپاک شرطون جی دینو آغا معلومی جی کلا پا صدقی کی دم شپاک شرطون نمی نو آغا صدقہ نکبلی جی سرینے شرط دو دے کہ کم مال تخرج کئی آغا حلال ہوئی سرینے شرط دویم شرط کہ اسنا تو پتریکی آغا تخرج کئی مطلب دو دے کہ اللہ پلار کی خرچ کونے پا واقع باندے دے لحاظ بس ہوتے کہ چا حق دور حق تلفی ہونے شی اخپل عیال ضروری اخراجات وغیرہ چی دی نو اسنا چا آگے تا کمیرو شی او حاجت مند چکم دی نو آگے تا یعنی پا صحیح طریقہ باندے چی دے نو آگا برور اسی نو دویام شرط اسنا تو پا طریقے باندے خرچ کون دریام صحیح مصرف کی خرچ کون صحیح زے کی خرچ کون زکا اس ثواب پورا صرف دمرا کافی نہ دا لیکن تا پا خپل خیال سرا یو کور نیک او گانی بس آغا زے کی بے خرچ کے بلکہ ضروری دا دے کہ آغا مصرف کن چھتی ویر کئی شریعت پر رو سرا یعنی تا جویز دے او کا شریعت دا
یعنی صحیح دے پا شریعت کی کنا یا چی چا تیویر کئی آگا پا نجائزا پا کیل تماشو او پا گانو بجانو او پا غلط و سیزونو باندی چی دینو آگا استعمالی تی پا آگا زی تیویر کئی او کنا چی چا تیویر کئی آگا اللہ پا لیر کی او پا صحیح طریقہ باندی آگا خرچ کئی مدا مانا دا چی پا صحیح مصرف کی بای خرچ کئی تدورام شار دو دے کل صدقہ ہو کی انو آگی پسی بچا باندی نکی ایسا نو راڑے انزام شار دو دے چی دا سی معاملہ با نکی چا سرا چی بیا یعنی چاہتا دے چی مول بیر کڑا آگا سپک گانے شپگام شار دا دے ایسا دے خرچ کری دی نو آگا اخلاص سرا چی پنیت کی دی اخلاص بھی قولیز دی اللہ ارازوی پورا بھی آگی کی ریاکوری نوی نو کل چی دا شپک شرطو ندی پس صدقی کے موجود بھی چی مول دے حلول بھی چنا تو پا طریقے بندی صحیح زی کی دی ویر کڑی بھی صدقہ او بیا یعنی نیکی سون پچانا وراڑے او بیا یعنی دا سی معاملہ چی چھا تا دی ویر کڑی دی دا سی معاملہ ور سرنا کنی چاگا اخپل زون سپک گنی او شپگام دا کلا خرچ کئی نو پا صحیح نیت سرا پا اخلاص سرے خرچ کی نو دغ خرچ چی کم دینو دای اللہ پا نیز بندی قابل قبول دے اللہ پا دے بندی اجرون و صحبون ویر کئی سرینہ میسول چی ذکر شو چی وا دونا دے کرلی دا یا آغینا آغی بندی اوس و دونی آغینا چی پیدا کی جی نو چی پا دے شرطو نو سر دے صدقہ ویر کا نو ایوارو پی دے کمیر کا نو دغا ایوارو پی چی دانو دغی صحبون چی اخلاص پا کیوی تراؤو سو پوری او بیا واللہ یضاعف لمن یشا سمرا چی اللہ یعنی زیوتاون او گوڑی آغی آجر و صحب نو آئی تو پا نیت سر دا پا اخلاص سر دا احکم رب اللہ یعنی اجر و صحب چی دینو آغاز جو تئی اللہ رب العزت تی مجھ توستا دی خبرو باندی دی عمل کون توفیق رو کی اللہ رب العزت تی مجھ دی ریہ کرین وسو تی هذا و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین دعای کنود کئی چانا پویتر کی پوتی شو نو آغاز بیا پا آخری کی سجدہ ساوا ہو کی نو دابو یعنی دی سرا یعنی ازالہ چی دانو آغا وشی دعوا ہو کی أمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين اللهم يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الصخر وقنا عذاب الميزان اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين إله العالمين يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب السماوات والأرض يا رب المشارق والمغارب الله بسر رحم كرم معاملاتك الله يعفو در گزر سهولت وسنتي معاملات سراوك الله صغير وكبير گناهون ممافك الله آدم عليه الصلاة والسلام نوالي ترسة ورسومر مسلمانون وفر شوی دي الله تطول مسلمانون وبشش ومغفراتوك وده حضير مجلس كي سمر خالق نوست دي اخبال اخبالون عزيز واخرباء ورشتدارون والدين وفر شوی دي الله مجب والدين وفر شوی دي الله تطول سر دي رحم معاملاتك اوس چې کوم نږدو مړي شوي دي الله ته یې ټولو بخشش او مغفرات وکړي الله العالمینه موږ چې کوم ژوندي یو الله دین اسلام باندې تلنه توفیق راته نصیب کړي الله هر قسم آفتونو مصیبتونو او عذابونو نه مو وساتي الله العالمینه سو بیماران دي هسپتالونو کې دي کورونو کې دي چې ته وایې پورې نه چنه دي الله العالمینه دې حاضر مجلس کې سوک ناستي دي سوک بیماران دي په دې کې چې خپل خپلوان عزیز او اقربا رشتہ داران والدین بیماران دي الله ټولو بیمارانو ته د نیک عمل لپاره روغ صحت ورکړي اللہ صحت کامل آجنا مستامر دائم اور تنصیب کی الہ العالمین چا اولاد نشتے خزان غیب نور تنی کو صالح اولاد ویر کی اللہ چا اولاد دے اللہ تے پنی کلے روڑے اللہ پینزے وقت منز بندے روڑے اللہ غلط محول غلط سوسیٹے غلط نفس پوست غلط مجلسونو نے وسو تی الہ العالمین کے بعد پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت منصیب ہو گرزے الہ العالمین کے بعد پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک رسول نے حوض کوثر رت نصیب کی الہ العالمین سمر مسلمانان پر دنیا کی پر تکلیف کی دی اللہ تے ٹھولو مسلمانوں نے غیبی مدادو کی الہ العالمین یا اللہ مظلومان و یتیمان مدادو کی ظالمان و ظلم نور تا نجات ویر کی الہ العالمین یا اللہ ہر قسم عذابون و نمواسوتی ای دنیا و آخرات و قبر عذابون و نمواسوتی اللہ جمعتون و مدرسی معباد کی جمعتون مدرسو میں حفاظاتو کی کم زکی دین کور کی جی دینی مرکزوں نے دی اللہ تے یقین فوزاتو کی پدے زکی جی کم دین کور لگیا دے اللہ یا اللہ دے ترقی ویر کی اللہ یا ارحم الراحمین صغیر و کبیر گناہون مماف کی اللہ پٹ سرگان جہران خطان سرگان علانین سمر گناہون مکڑی دی اللہ تا پاغے باندے پوئے تا عالم یا اللہ تے مشتول گناہون اللہ مماف کی اللہ العالمین دی نیک اعمال کون توفیق رتا نصیب کی
ګناهونو نه مو یا الله توسطی الله ای توبې توفیق را نصیب کی الله ای توبې توفیق را نصیب کی تو طرف ته رجوع کوم یا الله رښتونه توبې توفیق را نصیب کی الہ العالمین نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې څومره دعاګانې ای امت مبارکه غوښتي الله موږ په حق لایق منظور قبول او منظور وګرځي څومره شرورونه چې پناه غوښتي الله موږ یې غنه وسوتی الہ العالمین قرآن سره مومینه پیدا کی تعلق رب جوړ محبت الفت اسمو یا الله قرآن سره پیدا کی الله تر مرګه پورې الله قرآن ای دین خدمت منوالی الله دین ته قبول کی تر مرګه پورې می الله دین او خپل خدمت ته دین خدمت ته قبول او منظور وګرځي الہ العالمین کوم خلق ته دل تر غلی دی الله دې قدمونه په نیکه باندې بدل کی یا الله دې حاضر مجلس کې چې څومره خلق نوستي دې په زړونو کې سنې خواهشات وینې کاجات وینې مقصدونه وینې الله دی په خپل مدد سره پورا کی ته په کورونو کې خفګنونه وي پریشانې وي جګاړې وي څه قسمه مصیبتونه وي الله کورونو کې امن خوشي راحت او سکون راولي الله العالمین تر نه رضا شي الله تر نه رضا شي فتنو شرور نه موسوتي الله موږ ته اخلاص نصیب کړي او کورې نه تکبر حسد بغض کینو د دشمنۍ او د عداوتونو نه او د قطع تعلقې نه موسوتي الله سره رحمت او فکرت نصیب کړي الله العالمین هر کس ما زبونو نه موسوتي الله کې مات پر زمان نو مارته په شیلوس نصیب کی رسلوس عمل نو مینه موسوتی الله په سرات باندې تلن لا تاسون کی الله بغیر حساب کی توبه مجنات ته داخل کی الله یا خپل عرش سوري لو دې زیره ته نصیب کی الہ العالمین یا ارحم الراحمین یا الله دنیا او اخرت کی مشرم او پردا وسوتی الله دنیا او اخرت کی مشرم ما یا الله ته مو رسوا کیما الہ العالمین اخر خاتمه مو په ایمان کی الله اخر خاتمه مو په اسلام کی دنګدان په وخت کی مش په جرو کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله جاری وگرزه وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.